په جماعتونو او ښوونیزو مرکزونو وروستیو بریدونو افغانان اندېښمن کړي او دغه بریدونه غندلی دي. د هرات اوسیدونکي له امنیتي او کشفي ارګانونو غواړي چې په هرات کې د جماعتونو امنیت ونیسي، څو خلک په آرام عبادت وکړي او ژوند یې خوندي وي. ما از مسئولین زیراب خانه که در رسته مساجد توجه بسیار زیاد داشته باشند، چون که در ماه مبارک رمضان ماه پر فیض و برکت، مردم به استوات عظیمی هستند که با خدای خود راز نیاز کنند و مورد هدف ظالمانه دشمن قرار میگیرم. از مسئولین ما خواهش میکنم که در این مورد توجه داشته باشند. کسانی که مساجد در هدف قرار میدم، ای که چی رقمه خود از اینو میفهم، منتها به ایج آینی به ایج دینی نیامده که کسانی که به مساجدم عبادت تلار میکنم اونا رو نارم کنه و به شهادت برسونه. دینی عالمان هم حق کسان چې په جماعتونو برید کوي د دین دښمنان یادوي او له هغه تروریستي کړیو چې دا بریدونه ترسره کوي غواړي تر څو د مقدساتو او جماعتونو درناوی وکړي او له دې بریدونو څخه لاس واخلي. وقتی شما مساجد مورد حمله قرار میدن، دشمنان اسلام اینا دشمنان دینن، ما از همه آرزور داریم که اینا حرمت و احترام مکانهای مقدس اینا داشته باشند، خصوصا مساجدها. مساجدها کسایی هستند که اینا به هیچ کسی ارتباطی ندارن، ملتن، ملت به خاطر خدا می عبادت خو میکنه. د هرات امنیتي مسؤلین د خلکو اندېښنې بې ځایه نه بولي او ډاډ ورکوي چې د جوماتونو امنیت یې نیولی او هیڅ تروریستي ډله نشي کولای چې په هرات کې عبادت ځایونه او ښوونیز مرکزونه په نښه کړي. الحمدلله د مدیریت عمومي مبارزه به جرم جنایي قمندانې امنیت ولایت هرات مسؤلین او پرسنل کلک موظف دي. د تمامو مساجدو د مسؤلینو سره موږ په ارتباط کې چې هر مشکل وي انشاءالله هغو ته رسیدګي کوو، هغو ته مو پوره اطمینان ورکړي او اطمینان ورکوو انشاءالله ولعزیز چې هر دم که مشکل و رسیدګي ورته کوو او د ټولو سره په تماس کې. تر اوسه پر که مشکل نشته، هر دم مجاهدین ورسو د تمامو اماکنو ځای مراقبت کوي. د سعادت په خبره د جماعتونو د امنیت ساتنې لپاره هرات ښار کې امنیتي او کشفي پرسونل موظف کړی او خلک د اندېښنه نه لري. موږ دلته درې موټر رینجر د لسو مجاهدین چې دیرش نفره کېږي موظف دي چې هر دم ځي مراقبت کوي او په تماس کې دي د خلکو سره. انشاءالله تر اوسه لکه تاسو در معلومه ده په هرات کې الحمدلله کومه پیښه نه ده سوې او سخت مراقبت کېږي د دې کار انشاءالله العزیز. دا په داسې حال کې ده چې په وروستیو دوو ورځو کې په بلخ او کندوز ولایتونو کې په دوه جوماتونو بمي چاودنې ترسره سوې چې دواړه پیښو کې لسلو زیاتو لمونځ کوونکو ته مرګ ژوبله واوښته. نظیر هاشمي، شمشاد نیوز، هرات.